دا فیوچر فیوچرسٹک کېدل کنه په خوبونو کې بنگلي ګاډي دولتونه ڈالر د امریکی او د انگلینڈ او د سعودی عرب او د جاز جون جاز چې خطل او دغه یو فینتسی جوړا ده کنه یو دنیا ده گروت به هم د دین کې چې داسې دي الوزی بنا ډیر چې دا والوتی مزغې دې مات شو زه بچیا په غټ پر کوټی اختر کې چې کومه جوړه ځان له حکم کنه نو یا میرا لخذ کی دي چې دا بیا په غټ اختر کې مواجه ما داسې خلک ولیدل چې دوی د الوژن په دنیا کې یو فنټک یو فنټسی جوړه کړې وه د دروغو یو ریالټی به اسټبلش کړې وه او ترام سره لړ شو انټرنیشنل بخیلو هغه چې نوې چپړې واچولې نو هغه داسې برابره ګرځېرو چې تاسو کو چې دا برابره ولې ګرځېدل چې دا خرابېږي کنه ما ویل که دا د بیوروکریټ زوی دی د 500 جربو مالک دی او دا پاکستان له دا قرضم دوی ورکوي او دا چې کم دی کنه دا خو وي دا خو سم مل بچی پلار د سکار کوي ویو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم همین مشال درته ستړي مشي وای او زه سخت پریشان یم چې دا بس کی ځکه چې هر ځل می فراری غواړي هر ځل می بنگل غواړي هر ځل می لگژری ژوند غواړي د یو چا هم د کور په پیته گزاره نکیږي یو څوک هم په کور کې پخښوي هغه تا شکر نو باسي هر یو تنچ ګورې روان دی او دا د شپې تاسو لګ نظر واچوي دا د پیښور او د صوبې په نورو ډیرو لویو هوټلونو کې یو رش جوړ وي دا زلمی ډله ډله راټول وي او د دوی دا بیکګراوند هم څه دومره مضبوط نه وي چې موږ وایو چې او ګنې پلار نیکه یې جایدادمن نو هغه پیسه ده نه په دې کې زیاتره دا د غریبې کورنۍ تنه ناستې وي او صرف او صرف د دغه سټیټس خودو د پاره چې دا پرون می ملګری تللی وو نو هغوی سټیټس لګولیو نن به ورته زه سټیټس لګوم د یو ماښام ډوډۍ په 1500 او په 1500 روپۍ باندې وخوري بیا د راتلونکي میاشت دپاره دغه پیسې چې کله ختم شي داخله یو غټ ټینشن وي تعلیم یو غټ ټینشن وي په کور کې نور ډیر زیات معاملات وي خو دا خبره په دې کوو چې زما زلمی چې نن دومره په دغه عیاشو کې ورډوب دی دا به سبا سکیږي ډیر ګران محترم علیم شاه صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام دا به داسې کیږي چې لږ به راکوزیږو ډیر په هوا شوي وو که نه لږ به راکوزیږو دا خپې به لږې په دې ځمکه اږدو نن سبا نه ینګ نن سبا 2005 نه پس پیدا شوي چې کوم دي دا خو ډیر په ګرانه راکوزیږي دا خو دونه لوتري دونه لوتري چې توبه خدایه که نه دا د فینټسي د دنیا نه راوتل ضروری دی کنه دا زمونږ معاشری ته نور ایولز کریئیټ کوي او دا نور مسائل جوړوي په دې مور خپا پلار پریشانه خور جوړیدونکي که نه خور جاړې خور جوړیدونکي پلار خپا پریشانه او مور د بلډ پریشر مریضه ټیک ده که نه دا د ضرورت نه زیات د فینټسي دنیا انجوای کول یا پردې شاباسه راغونډول یا د چا سره مقابله کول په دې نیت چې زه د دنه خیم خخرم خاچوم خسټټس دی دې کې د سوشل میډیا پلیټ فارمز هم یو لحاظ سره یو هغه پټرول ورچولې دي په دې اور باندې دا اور مزید لمبې کوي زلمی نفسیاتي مرزان کړي یس ما چې څونه سټډي وکړه کنه چې د یو ینګ بلډ دپاره د یو ینګسټر دپاره به د ګروت به د کم ځای نه شروع کوو لکه یو سړی وایي چې زه د کامیابي ترلاسه کوم یا زه د ګروت وکړم او زه د خشم نو پهلنی سیړی څه ده پوڼی څه ده سټپ څه دی نو زه ته یم راکوشه که نه راکوشه او راکوشه وایي پوهېږ نه شوم چې څنګه راکوشه لږ د خپې په ځمکه وردوه که نه دا فیوچر فیوچرسټک کېدل که نه په خوبونو کې بنگلي ګاډي دولتونه ډالرې د امریکې او د انگلینډ او د سعودي عرب او د جاز جون جاز چې خطل او دغه یو فینتسی جوړه ده کنه یو دنیا ده یو د دینه ډیر لږ برتلې لږ کم بیک ریور شا رارستا شا راچا شا به خپې کې د لاندې منځ شا او یا به داسې کې چې دا ځینې کسان ځکه هم زمونږ معاشره کې دننه اور دیږي ګوګوان شي نکټوان شي لاټوان شي چې دا په پاسټ کې کنه یو دا زه تاسو ته ډرا کوم کنه ته لکه مصیبت دا دی چې
د ولاړ زم داده د ته موږ پریزنت وایو کنه جی پریزنت چې تاسو په پریزنت کې سدي سدي جی په پریزنت کې یو مور ده یو پلار ده ټیک دی جی دوه خويند دي ټیک ده دا دوه خويند تا مور تا پلار تا دوه خويند خانور سدي جی خپینده مرلې کور ده خا دا ورکوټه وندې کوډه گئی دا خپل دغه پردې دی جی خپل دغه شکر دی گاډی نشته خ موټر سایکل نه گریټ دا ستا ټول جهان ده دې ترا کوشا دا کوم دنیا چې تا جوړ کړی دا په فینټسی کې دا زه چې تا په فیسبوک ګورم تا چې په یوټیوب ګورم تا چې په ټیک ټاک ګورم دا ته چې ناسې کړی تا دا ته چې ناس په میکډونلډ کې دا ته چې ناس په مطلب په دې سیسی کې چې ستا د پلار ټوټل تنخواه چې کوم دا هغه 5000 روپۍ نه ده هغه دیاړي کوي پردی مزدور دی او په کور کې ناستې ناواده کړي خویندې او دا ناجوړه مور او دا د بلډ پریشر مریض پلار او دا په 15 مرلې کور کې د ډګډګي ته چې ته کم کله ګوري کنه نو دلته برا کوزیږي نو اله بری مزغه کار کوي دماغ باندې کار شروع کوي یانګسترز آر ټو مچ ان فینټسی دروغ وای دوی یو فینټسی دنیا جوړه کړی دا او د دې لپاره دوی هر اوچا اتکنډه استعمالوي اصل اصول جړل د صدا دا غینه نظر لری کول او فیک دنیا کریئیټ کول او بل دا چې په موجوده وخت کې ته دغه تاسو څنګه یاد کړئ ډګډګي او پینځه مرلې کور او دوه خويندې او مور او پلار دغه کور دغه اهلو عیال نو اغه تر کوشش ک پتا کې توانوي راتلونکي وخت لپاره کار وکړه نر کې بچ او زتا ستا نقشه مې زکه جوړ کړم یو دادی چې دا دیر ټو مچ فیوچرستک what they are feeling shy to tell what am I padi sharmi ki chip pinda umar lo kor ke padi sharmi ki plar me prade mazdoor de padi sharmi ki kor ki zwan khwain de nasir mor na joda da da sharmi dal da asal ki dat di challenges da asar ki patikadi da zama challenges ne di de bhai class ke prote da pakam class ke chprote aga genuine na de organic na de based on foolishness de based on فیک اپروچز دے یا فلٹر دے یا فوٹوجیز دی یا سو کنوینس کول دی یا سو انسپائر کول دی بنیادی جڑلا چکم دا اغا پرتا دا دا جڑلا دا انسان چکل تا ٹو مچ فیوچرسٹک شوی گروتی اور دے دو اوسا بتا کے جگڑا بتا کے اغلا بتا کے ڈز بم تکے دا پلار مرائی تا بم لاستا ہو رچے زکر چی دا تاثر چی سدی پا دے ناشکرے گروت بوم دا دے نکے چی دا سدی الوزی بنا ډیر چې دا والوتی مزغې دې مات شو دویم قسم پکې دا دی چې دا په پاسټ کې پراته دي یاره دادا تا دوبۍ ته نو ملګلې کدی لګلې وې کنه سبا و سره پتی وې یاره دادا چې په دې پلانې یونیورسيټي کې سبق ویلې وې کنه ګوره غټیم کې فیس رانه کو نو ما بده څه کړو یاره داستا د لاس دا ته دا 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 غ دا غ دا مانه دا خود دا دا پاسټ نو اوس نکېږي اوس سولوشن دا دی چې یانګسترز با گروت څنګه کوي پهله خو بدوی پس مکه د خپل کې ډیره کوزي کې بلاند نمبر 1 د فرنټسی د دنیا نه بروزی په پردي شاباسي والله کچا کور جوړ کړي نه جوړي خزه حاضر ته تلک شاباسي در کوم چې والله هو جی خو چې ما خامشي ما سره ته تاسو کیس سټډي شیر کوم تاسو به بیا وایي چې دا کیسې ټولې تاسو سره کیږي نو او ما سره کیږي دا یو جدار چې زو استاد یم کنه منګل راځي پیرنټس راځي فیملیز راځي او خلک راځي ته پوس کوي چې په دې ځوی کې مدا چلې په ځوی کې مدا چلې ځوی کې مدا سره اوسو راځي مالې یو پلان رالو وي زه په میچ فیکټری کې کار کوم ماچس نه ماچس جوړې او 29 سال مې وشو جی 1 سال کم 30 ایئرز ټیک شو جی زما ټوټل تنخواه چې زه غونډه کم زیاده نه زیاده بس دغه 90000 80000 لاک روپو ته ور ورسم کنه بس شهادت می تمام شو زه په دې یو پوسټ کار کوم یو شیز ته ولاړم بس دا کوم ک انکریمنٹ می انکریمنٹ راته ولګي اگے پیچھے شي غو بس بس لاک روپو ته ورسم زما ټول د لاک روپو وس کیږي د میشت کنه یو می مور د بډای دا پلار می بډا ده خزه می دا 2 ملوریان دی یو می زوی ده او دې زوی می دی 2 سپیک مول راسته او تنگیم ته او خزه می پریشان ده او ټول کور پریشان ده او لور می په سروستر گوجاړي د لور د کالج د اډمیشن 30000 روپۍ می په اوور ډرافت راغستې د خپل منیجر نه چې ما نه پر روانه میاش کې کټکې او دا می دی جنې لراوړې دی جنې په مور ته ویلې چې مورې تاسو په دې الګ سبق وای د کارټن جوړه الګ لور کوي د پيو ګلاس الګ لور کوي زخم د الله پیداوار ما لسم مره کوي زبده پیازو سره ډوډۍ خورم خو په ما تعلیم کوي چې سبا
د خپل کور مو زه چاته محتاج نه مو دی جنې به روزانه جړل او اذا لاړم ما منیجر ته درخواست وکړ او منیجر مې شوم پرشن دو چې دا تا خو مخکې ډېر روپۍ غیفتې دي خو اذا ما ته ریکوست وکړ چې دا لور مې ده د کالج اډمیشن دی او ډېر ارمان دی په دې زوی مې ډېر تعلیم وکړو ډېر اعلیٰ تعلیم مې پہ وکړو په ښه یونیورسٹانو کې مې پہ وکړو خو بس دا لور مې نه چې د دې داړه مات نه شي وایي هغه سړی راله دېرش د روپۍ د تنخواه نه اډوانس کې راکړي موږ ته اوورډرافټ وایو ځکه درته وایم چې دا په هوا چلو دي که نه د مزغې مات کړی دی د خپل کور او څه چې دله خدای ورکړی دی د مزغې مات دی که دا د مور د خور د ورور د نیا د پنځو مرلو کور یا د ډګډګي په صورت کې دی دی مزغې مات کړی دا په هوا دی نو یادېږي د روپۍ مې را واخیستې او ما دې سر خوړلې له ورکړې چې بچیا دا والا په پلاني کالج کې دا والا ډی ایم سي دا والا کاغذ دا والا دا دا د دې خور د فیس جمع او اداره لو چې ما جمع کړو موږ په تمه وو لور مې لاړه کالج ته د کالج نه راوباسله چې ته څوک یې ستا خو نوم نشته موږ سره نو هغه جینۍ ځان د جړا نه مړ کړو نو هغه دېرش د روپۍ د خوړلې دي ټیک شوه وایي چې دا ما کینولو چې بچی ته هغه پیسې څه کوي ویدل چې ما نه ورکې شوي دي وایي موږ ته خو پته ده چې دا نه دي ورکې شوي خو بچی مې غواړي نوې سپلۍ په زوړ واسکټ کې گزاره نه کیږي زه بچیا په غټ پورکوټي اختر کې چې کوم جوړه ځان له وکم که نه نو یا میرا لخذه کی دي چې دا به بیا په غټ اختر کې مواچی او چې په غټ اختر کې زه بیا واچوم نو بیا هغه زه ټول کال چلوم او زما په میچ فیکټری کې یو ډرس دی موږ یو قسم کپڑا اچو یو کلر دی نو زه ځان له د اختر په ورځ هم هغه کپڑا لمه چې زه په اختر کې بیا مواچوم په غټ اختر کې بیا مواچوم او دا به زما بیا په کم نه کی په کار راشي زه بیا هلته مچوم خبره پوه شو او دې سرکوزي دا پیسې واغیستې او د تړې بړې کړې ویل ښه مل اوس مثلثه ده اوس وایي د ماما کره ناست دی او کور ته نه راځي نو ته ما ته بچی دا ووایه چې ته د دې سړي سره څه وکړم دا خو زما یو زوی دی ما خو د ړه په تختو راغټ کړی ده او دا بچی مې داسې قبر کوي دا د تناره ډوډۍ نه خوري دا سارنۍ د شپې موږ سالن پوخ کړو ډیرې پوخ کړو زه سار چې زما زه په ناشته کې ښځې ته ویم چې مالې ګرم کوي دا هغه نه خوري دله به په املیټ پخې املیټ به خوري دا به په هغې ډکېږي دله به پراټه پخې دا په پراټه ډکېږي دله به سرکړې جوړه دې په واشروم کې نو دا صحیح دی که نه دا خور د یختو نه راکاږي وخي ده ته به اوبه ګرمې باتروم ته رسې ټیک شوه که نه ده ته به سپلۍ پالش کړې ږدې د ده په کپړو که داغ راغی که نه داغ نو داغه جامې نه اچوي دا د میکډونلډ نه بغیر په بل ځای کې ډوډۍ نه خوري دا به هر کال مری او کالام ته لازمي ځي دا به پر انټکار ګاډي لازمي بوزي دا به په بیټک کې لازمي شپږو لونډان راوستي ځان ته به کینولي او دا به د غوړو تړو ته ناسي نو زه مې دې بچي ته یم چې بچي زما خو د اتیا زرو د نبی زرو د لک روپو وسته ته راکوز شه دا ته څه کې خیال دې خبرې ته پلار د چا په ټس کې لاړو د زوی د فینټسي په دنیا کې واو 99% زمنګ ینګسټر د چا عمرونه چې د 16 سال نه بر دي په دې دنیا کې پراته دي کنه دا غږ او دا مدا جړ لسه دا او ګرځي په سکه نو چې کله ستا جړ لسه نه ایرا شو مور د نه ایرا پلار د نه ایر پلار عمر 45 سال 15 کال پس هغه کړ شپ ته مری در نه خويند ینګ ناست دي 15 مرلي کور کې ته وسېږي په پردې کوټه کې ته پروت یو ته د ژوند نو جو کوټن جوړو ته د پروټیکټور کې غره روانې دا وای زه مچ داسې ولخت زما سره یو استاد یې ملا ته مانی ولې دون الوتی دي لوک ټو مچ ان امیجینیشن از ویری ډینجرس ټیک شو دا خبره ټیک دی سړی وې په فراری کې وګرځم سره ډالر یو ټوم کړې بنگلې والا او کته چا مانی کړې خدا غي د پاره ټرو فریکوئنسی نالج سټرګل پیشنس پکاره ټیک شو یګن زما د دې خبرې مطلب دا دی چې زموږ په معاشره کې د لکانو چې دا سخت دریزي ده د پدې کې د غوسه د دروغ او د حرام کول او هرې څانګې ته لاس اچول خو هغه جایز دي که ناجایز دي د هغې نشاته د دنیا پرته ده او دا دنیا فیک ده اصل شیز دا دی عاجزي دلته به شکر کې کم کردار چې خپل پریزنت ته راغی کم کردار چې په خپل جامه کپڑا واسکټ باندې گزاره وکړه او په دغه پیتی باندې شکر وکړو یا لستا شکر دی چې تا مال رزق راکو د پیازو د ډوډۍ سره د شکر وکړو
په شلیدلی کمیس په زړه نستونی په ببر سر دا د دې سوچ نه راووتو چې دا زه څنګه ښکارم خلک به څه وایي. د ده دماغ د عربونو کربونو لیول یوه فریکوینسي اوچته کړه، هغې ته وایي پیس. دا به ریلکس وي، پیس، دا به فکر وي، خو دا به بادشاه وي. بادشاه وي تکي به صبر وي، دا به د کاونه کوي. او دا اسري کړي جوړه او دا رخکړي شپلي او بریت او دا میکډونلډ والا مخلوق نه دی، دا په میکډونلډ کې دا خو د هغه خلکو کار دی چې چا پلار نه کار پتیا نه کار پتیا نه. زمونږ غوندې خلکو ته چیلنجز دي. مونږ به دې ټایم کې چې الله سره کړي په هغې به شکر کوو. خښتا او رده به په هغه ځي لګوو چې کوم ځای کې بنیاد دی. دا هوا کې د محلي نه جوړول نه دي، دا بنیادی چې نه دا دړام سره لړ شي. او جینکۍ هم ټریپ شي په دې باندې ډېرې زیاتې. زمونږ ډېرې لکه اصلي جینکۍ په دې یونیورسټیانو کې په کالجونو کې دا د هلک په دې توکړي بریت او د ده په دې ویګو کې او د ده په دې غنګ کې کنه او د ده په دې میکډونلډ کې او د ده خار راځي کله کله ډېر سخ دې خبرې ته. ما داسې فقیران ولیدل چې دوی خاورو ته لاس کړل سره شو. ما داسې خلک ولیدل چې دوی د الوژن په دنیا کې یو فنټک یو فنټسي جوړه کړې وه، د دروغو یوه ریالټي به اسټبلش کړې وه او درام سره لړه شول. اصل نقصان د ټایم وشي. دا بیماری د 100 سال نه پس شروع شي 22 ساله پورې، چې کله دا ښه یخ شي یخ شي یخ شي یخ شي او واپس هغه پیتۍ ته کښېني، نو د ده نه بیا د لرنینګ او د ګروت هغه ټایم تیری. نو بیا چونچا هم راغلي، نو بیا د هغوی او د دوی په کیس کې مګیري، بیا ښځه او بچي مې، او بیا وایي چا کړم چا کړې داسې، دا ته خپل ځان کړې راکوشه لاندې اور دیګه پریزنټ کړي سچې د څه پلاس کړي. په دې استقامت اختیار کا. الله وایي جس کردار نه، الله وایي کم انسان سره چې څه دي سی هغې څه ته ملاو دي، په دې استقامت اختیار کړي او په دې شکر اختیار کړي، د خودي پهلنه سفر د شروع شو. په دې مې پوهې کې چې دا پوهان اکثره وخت په دې باندې زیات زور ولې راوړي چې د چا سره لکه کم څه دي، کم وسایل دي، نو که کم دي یا که د ده سره علم دی او هم لږ محدود دی، نو دا بلس دی، دا یو نعمت دی. او په دې کې بیا هغه یو زه د انګریزۍ یو لاین ګورم، دا ډېر زیات مشهور هم دی چې لس از د نیو مور. که نه تا سره چې څومره کم وسایل دي، نو دومره به ستا چې دي لکه مسایل کم وي، دومره به ته په سکون کې یې. خو لکه د نن زلمی هغه وایي چې یاره نه، زه چې ډېر څه وي دا نعمت دی، یاره دا د خان په کور کې پیدا شوی بچی دا ډېر خوش نصیبه دی، او دا د سرو زرو په چمچه چې په لومړي ځل اوبه ورکړې شوې دي دا ډېر زیات خوش نصیبه دی. دی د کلي دهقان ته سپک ګوري، دی خپل پلار ته که دهقان وي هغه ته سپک ګوري، بیا د پلار په کسب باندې هم شرم محسوسوي. دا د ناشکرۍ د ټولو نه غټ اګزامپل ته ورکړو. تاسو چې څه دي څه الله درکړي د الله په تقسیم د ګوته اوچته کړه، ته خو د الله سره په جنګ شوي، دی نه به ځان ساتئ. کم سړي چې څه ورسره دي د دینه بے نیازه شو او هغه شیزونو ته سټرګل شروع کړو چې کم د پاره یو لیول اف فریکوینسي په کار ده، دکاوی شروع کړه سټرګل نو او هغه دا اگزاجریټ کوي چې زه دایم او هغه هغه نه، نو دا وقتی شاباسي د دین سم نه جوړیږي. زمونږ ینګسټر په وقتی شاباسي په سیلفی په ټیک ټاک په فلم په فیسبوک د رایټ او د لفټ د تھرو د ماما او د زوی څخه په یو داسې جنگ کې دي چې د دې جنگ هیڅ حاصل نشته. زری تا ته ویم ته وا ماشاءالله کمنټ لایک دې درته کوم سو واټ را کوش خپل اغه وی ته سچ تا سره دي. کله چې ته دې پریزنت ته ناراضه کنا نو تا ته خپل ویکنسس پته نه لګي. کله چې تا ته خپل کمزورو پته نه لګي ته سترنت نشي بدلول. ته چې کله د خور دغه اوخ کو ته ونه ګوره، ته د پلار د ماچف په فیکټری کې دغه خواری او زاری ته ونه ګورې، ته د مور دی عمر ته ونه ګورې، په تا کې دنه هغه هارمونز نه پیدا کیږي چې هغه تاله ټیمپر مینجمنت درکي، هغه تاله ایموشنل مینجمنت درکي، هغه په تا کې صبر واچي. زمه چې یو کردار یوه جوړه دا واسکټ ماچولی دی که نه، دا په 2017 کې ما اخیستی هغه پهله ځل چې ستاسو انټرویو له زه خبر نه یوسه درغلی وم، کنه 2017 کې که تاسو هغه انټرویو وګورئ هغه اوس یو سمچو او زه بخیل هم نه یم،
یو سړی وی کړ یو سړی بخیل لمړ او یو انټرنیشنل بخیلو بابا جنې وی چپړې واچولې نو بوځې برابر کړې ورو چې ته بوڅو چې دا برابر ولې کړې چې دا خرابېږي کړ انټرنیشنل بخیلم نیم زه په دې ټس کې سره یې منه ته چې یو جوړه سپلای والا مو دوه کال زو چلوم درې دا پوندې چې ما سمې سولولې نه کړه اکثر لږ یو زه زم چرته ملم ما ته خلک اکثر لږ ما ته مرګري وي یار ته So them, I don't care. Yeah. Why should I be caring about the people? Oh, how am I looking? Yeah. Self-care is something else, right? Yes, donam na kuma chi bi khima suti ra ta pali pasar na. Kho laka or then I don't want people to know how wealthy am I. Che laka khul jama o paisa ra o azini kasani usta usani li gramakh te shwi da taza taza story de social media ka na aga karora da khul waskat button am lagai no de shatam wala karora da kora roz da khpam de wi de shatam wala ka da gadi chabim ta wi wi de shatam wala ta tama ki sa kawla da gsadi da macho sur factory ka اثری ته بل دا چرته ده دا نمونه ده چرته ماته اوس بخو دی دا ټیم کې نو ول رنګ تو کو نو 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 خو د باروت ډیرې دی کدی ټیم کې برا پاس ول خو غړم کوي نو مل بیا څنګه غړم کوي بچ بیا صد ډاګی ولي اور صد ډاګی ولي ول یو هم ده کنه نو یا مورې په خپکی غیر لک طرف کوي نو بس اوس خدای ټیم نه دی مل خدای دو بجې دی ول ود ده نو مل دا برا پاسې ټیم نه نمونه وې دا بچي سلور نیمه بینده په جو ټیم کې را پاسي خو هغه ټیم کې چې را پاسي نو موږ لا خواله نه ورزو کنه و چې دا د پرور د مشي لکسټ شنو بیا موږ خواله ورس بل خو بینده بچي خو را پاسي کنه و یو بل دا نمونه را ول دا خو چې ته په شیشه کې بند کم دا خو دونه زبردست کیس سټډي د ظالم بچي ترې د خور دی خو ته نو ګوري روپی دي چرته وړي بل زره نه صرف دا ته پوس کوم کنه پلار ته خو ویلې چې ما خوړلې یو پلاری ور ډرافت کړل دا کم نه نه او د خوړلې چرته دی هغه بیا بارت کې حیران کون خبره ده چې واورې حیران بش اته پینځه بجې شو د پلار ما ترنګ کو ماته دې فکر دی چې زه خو سره نه درځم خو الک می در لېګلې کنه اته صحیح شو ما دل خپل منیجر ته ویل سپروایزر ته ویل چې مل داسې کیسه یو نمونه بر راځي او دا به داسې کوي چې دا ګوره سپیشل کیس ته دا به ماته را دن نه کوي هغه بس داسې 5:30 بجې چې بجو ټیم کې شو چې پلان یې رالو بس مل راشه را دن نه کوي رالو افس کینه په لمه تلک دې غور غور سره وکړه بیا د دې تړون ته ما وکړل او د دلته تړنې کړې دي زما خو دلته بټن نشته کنه ولې چې بټن لګي په خرچه راځي کنه د دې یو بټن دلته یو بټن دلته یو بټن دلته او دلته یو چکه غونډه ور کړو ته د وسپنې څه شه د سره د سیو یو غور کړو کنه بیا د پلاس کې دلته یو زبردست غونډه ګوتمه یو ګوتمه دلته یو د چمکیلا غونډه غړې او د دې اختدې کړې کنه برشنی برشنی جوړ کړې د دې برکړې او به دې سره سملولي غونټې نه هغه د دې یو چلې کړې کنه یو چلې کړې او د دغه لوب کړې او د دې خمزیدار رالي رادي شي کې دي نه مطلب چې ته څنګه ځخې جوړې خې ها نو ما سره په دې افس کې د لیپ سایټ څخه غټ غونټې ال سي ډي ده کنه او بس ما ته یې برخيان کړې مو مطلب فیسبوک استعمالوي یا انستګرام استعمالوي ټیک ټاک استعمالوي ولینې یوټیوب او فو زما خو کانی پرتی دي مته تلګ ما خپل پیج خو د پیج میچ کولاو کو په فرنٹ پیج او د مکډونل کې ناشته او په مکډونل کې بتا تو کتلې چې دوی غ مرتبه نه غونته کی وخت دي او د مرتبان ته ددا چل کړین بهرال به بلګ ډیر دغه شي خدا مرتبان د ته سپروت د نه چ پدی دیږي مرتبان دی مکډونل خو مکډونل مخامخ دی بدل دا نه چي خیرو دا چلے کړه دا چلے کړه کړه اوس دا ټیبل د سجاو کړه خود له متل را کوشه لګلاند سکرین لګرا لاندې چې لاندې میرا کراس کمل دا چرته تلې وې دا سرجی من کالم ته تلې خو مګړ کړه سجا خو ته ماما دې وی غاړو ملګری ماما دې وی بنې وره وا وا غد رنټ کار نه اوس مخا عمل دا زلف زلفان دې چا دی وې دا ما دا بل مرګره دې دې کنه عمل دا صدر او دا سپلی دا سپینی سپلی او سپین صدر او سپین په کول خدا په ګټه ولاړ دی او هوای دا صدر دا سی وړه کنه عمل دا وې دا مې دا لا غست دی بل څور زری تیر کړو بس هفته خو تیر کړو بل را کوزی ګلاندې مړه هغه د دنیا جهان ما ته نخ کاری د چری سړی د پلار چې کوم دی په ماچو ته فیکٹری کې کار کوي مایل کدا د بیوروکریټ زوی دی د 500 جربو مالک دی او دا پاکستان لدا کردم دی ور کوي او دا چې کم دی کنه دا خو وی دا خو سم مل بچی پلار د سکار کوي و یو سیریس شو سره
پلار څه کار کوي؟ پلار منیجر دی. څه کې منیجر دی؟ جی فیکٹری کې. کومه فیکٹری کې؟ ہاں بل مشر میں خیر دے لگا گرانا دھر آپ کو زوم بدی لگ پہ طریقہ طریقہ لگا گرانا دھر آپ کو شکن رسائی رکھا گا رو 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 مل تو شرمی کے نا یہ خور دا اوخ کے دا پلار دا استڑے والے اور دے تمہاری وہ ڈاکومنٹ ریخ ہے وہ پہ میچ فیکٹری کی دن اچھے سنکار کی گئے پائے گی وہ بڑھاو اس 65 یار ملتا دیتا گورے اس دت تو خماتا نہیں دی ولی پلار میں دا ماچا سے فیکٹری کی کار گئی پلار میں فیکٹری کی کار گئی اور دت میرے بڑھا ڈاکومنٹری وہ لگو ملتی سبھی تو گورے وہ یہ سارا پلار دے عمر بھائی بالکل بھائی میں نے کہا دا یو سوئی دے دو لوریا نہیں تھی اب یہ خزا تھا اب یہ مور دے پلار تھا اور دور ٹوٹل تنخواہ چکا مدا 30,000 روپئے تھا اور ملتے 30,000 روپئے اوور ڈرافٹ کرا اور میں لگے دی بچی چکم دے خپل سوئی لور کو دی لور داخلہ او کا واغا بچی اوکھڑے یار سڑے دسی رہتا گوری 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 یو دم بڑنگ پکڑے ککڑے کو پجاڑا شو جاڑا ماں راکوشا اللہ کا پدی پردی شاہ بسی دی بچی کور جوڑے گی راکوشا راضا کی نہ پلار دی ڈگ ڈگی تے راضا دا ڈگ ڈگی دے خدے خا تڑے یہ جوڑے واچ استاد پردی شاہ بسی نے چا کور نہ جوڑے لاند راکوشا پریزنٹ تراشا پریزنٹ کی چ سدی پدی کار شروع ک اون دے پریزنٹ نہ بدی اللہ زرغن کی او بلیم مل گا پچا پاسٹ نمبر روزا استاد سوال مقصد دا دے چ ٹو مچ فیوچرسٹک ان امیجینیشن لیونگ ان امیجینیشن از ویری ڈیزاسٹرس and too much in the past is very disastrous zamang nojawanan ya da mazi pa faisalo ki pa galato ki pratadi ta mazi pa galato faisalo ki aga faisale ji galati shu ya paghi ki hang di ya too much futuristic di no da ba de rakh namra kashko da de rakh namra kashko da se che palas ki di te tabakino aw da da zar gud batiro pa pradi pe ghor ta ta kachao ko che laman di surai da د دې پروا کې وکړه مزغې دې ماته او کنه د دې پروا دې ونکړه او د وچی ډوډۍ سره دې پیازو خوړل او صبر دې وکړو او استقامت اختیار وکړو او د الله په تقسیم باندې سوال اوچت نکړو الله بری د دې اړخ نه اوچت کی د دې دماغو کې بری دن نه یو د دې ایډیا جوړ شي چې اینه بری الله رب پتی کی کنه یې هغه دماغ چې په بدلا په جنگ په دکاوه کې پراتی په دې کې کلم غټ سوچ غټ خیال نه پیدا کیږي د دنیا تاریخ روچت کوي چا چې د دنیا تقدیر بدل کړی دی دا د غریب سړی بچی دی د امیر سړی بچی کله غټه ترقی نه ده کړې د ترقی هغه لک کړی چې د سختې نه روچت شوی دی او د صبر کړی او د سره چې سدي هغې خواري کړی نو د دې فیوچرسټک ډېر زیات فینټسي نه او د امیجینیشن د دنیا نه مروځي چې د ریئلټي نه خبر شي چې سمې ښه دي او سمې خراب دي سمې ویکنسز دي سمې سترنګ دي او د ماضي د غلطو فیصلو نه مروځي ځکه چې ماضي ستا مستقبل نشی بدلولے او مستقبل ہم ستا اس نشی بدلولے مستقبل میں بدلی گی پا اس نو پا اس کے چی سدی دادی دادی نا اضافی چی سم دی داد روخ دی دیر زیادہ مننا کوم علیم شاہ خلجی صاحب و مونگ قدرمانو پا دیر زیادہ مهم موضوع بندی خبری تیری اکڑ لے او ماجہ سنگ پا شروعاتو کی ویلیو چیر از دیر زیاد پریشان ہے چی دنن دا زلمی چی پا دغا فینٹیسی جون کے پروت تے او کغواری اوکا که تی په خپل ځاني د خپل ځان لپاره کولی شي نو بالکل یې وکړه خو که ته په دغه شان دوکو داکو باندې سفر کې ژوند کې تا ته ځان لم دوکه ورکې خپل کور له هم دوکه ورکې د دغه دوکو نه راوځې او خپل حقیقي ژوند ته راشه او بیا به ستاسو په ژوند کې کړمې نه وي ستونزې نه وي غم به نه وي بیا به تاسو په یو ډېر پرمن ذهن کې دغه شانتې وړاندې سفر کوي او تاسو سره چې سوم دی خوشاله وایې همدې سره امین مشال ورکې اجازه الله پامان.